بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یو ډیر اهم سوال زموږ ماشومان ټوخیږي، سینه یې خرابه ده، نزله زکام دی، آیا موږ دوی ته کیله ورکولی شو یا نه؟ زه یم ډاکټر پیر نعیم، ستاسو سره مخاطب یم د خپل یوټیوب چینل نه. راځئ چې نن ډسکس کړو دا یو اهم پوینټ. کیله څه شی دی، په دې کې څه دي؟ اول به موږ ځان په دې باندې پوه کړو. کیله چې دا نو دا چې کوم یخ فروټ ورته وایو، دا په هغې کې یو فروټ کنسیډر کیږي. په دې کې کاربوهایډریټس دي، په دې کې وایټامینز دي، په دې کې منرلز دي، په دې کې فایبرز دي. یعنی په دې کې پوټاشیم، میګنیشیم، فاسفورس، دا سیزونه په کیله کې دي. وس د دې کو مونږ وګورو نو ډایرکټ د دې په نزله زکام یا د سینې په زخم یا په ټوخي باندې د دې څه اثرات نشته. نو دا چونکې ډیر اهم سیزونه دي، دا زمونږ لپاره په هر یو انفیکشن کې ډیر اهم وي، ځکه کیله خو یو ایزیلی اویلیبل ده، یو ارزان وي، یو په خوړلو کې اسانه ده. نو کو پرس که مونږ په نزله زکام، الرجی یا د سینې په زخم کې کیله ورکو، نو ډایرکټ د هغې څه افیکټ نشته په دغې باندې. خو څه سټډیز چې دي هغه دا وایي چې په کیله کې هسټامین ریلیټډ فیکټرز شته. یعنی هسټامین څه شی دی؟ هسټامین هغه کیمیکل دی چې کوم د وجې زموږ په وجود کې الرجیک چې کوم علامات دي هغه زیاتیږي. نو که مونږ په کم ټایم کې چې سینه خرابوي یا نزله زکام وي او کیله لږ ټایم دپاره مونږ بنده کړو، او ایز سون ایز چې دغه زخم وغیره چې کم دی، یا کم سینې زخم دی، یا نزله زکام دی، یا ټوخی دی، دا څنګه ټیک شي، د دې نه بعد مونږ واپس شروع کولی شو. مکمل د دې بندول نه دي پکار، ځکه چې کله هم یو بیماری وي، کوه په غټو وي، کوه په ماشومانو وي، په دغه ټایم کې د وجود دپاره د ټولو نه اهم سیز هغه نیوټریشیس غذا ده. یعنی چې تاسو خوراک ښه کوئ، او بیا سپیشلی کیله چې په کم کې زموږ سره تاسو ته چې ما څنګه وویې کاربوهایډریټس، وایټامینز، منرلز او مطلب ریچ فایبرز، یعنی فایبرز پکې کافي دي. د دې نه علاوه پوټاشیم، سوډیم، فاسفورس، دا سیزونه پکې هم اویلیبل دي. نو ډیر اهم فروټ دی. تاسو کله هم چې ماشومانو ته نزله زکام وي، سینه خرابوي، فار ا شارټ ټایم تاسو نه ورکول غواړئ، نو دیټس پارشلی اکسیپټډ. پارشلی مینس چې د هغې څه ناڅه په سټډیز کې ذکر شته دی. یعنی کو تاسو یې ورنه کړئ نو دغه سیمټمز چې دي هغه به زیاتیږي نه. آل دو کو تاسو کیله ورکړئ په دغه ټایم کې، نو ټیک ده چې په نزله زکام په دې سیزونو کې به زیاتوالی راشي، خو دا به څه نقصان هغې ته فردر نه ورکوي. نو که تاسو غواړئ چې سیمټمز دې زیات نشي او کم نزله زکام یا سینه خرابه ده دا دې زر ټیک شي، سیمټمز دې ختم شي، علامات دې ختم شي، نو تاسو کیله بندولی شئ. او چې ایز سون چې علامات ماشوم دی یا غټ دی ریکور شي، تاسو واپس چې کوم دی کیله د خپل خوراک نارمل حصه ګرځولی شئ. ډیره مننه. الله حافظ.